حنیفي وایي د افغانستان په چارو کې د لاسوهنې په صورت کې دفاع زموږ مسلم حق دی. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. د ریاست الوزرا اداري مرستیال عبدالسلام حنیفي وایي اسلامي امارت له ګاونډي هیوادونو سره د متقابل احترام او سوله ییز تعامل پر بنسټ اړیکې غواړي. ښاغلي حنیفي یو ځل بیا له ګاونډیو هیوادونو وغوښتل چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. د ریاست الوزرا اداري مرستیال په دې هکله وویل لا طبیعي ده که چیرې څوک د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي، په هغه صورت کې بیا د افغانستان شرعي او نړیوال مسلم حق دی چې له ځانه دفاع وکړي. که چیرې څوک په ډبره ګزار وکړي، مجبور که چیرې موږ په ډبره ګزار ونه شو کړای، یو لوټه په لورې ګزاروو. ښاغلي حنیفي زیاته کړې چې تاوتریخوالی د هیڅ ګاونډي هیواد په ګټه نه دی او اسلامي امارت لا هم د سوله ییز سیاست او دوستانه اړیکو ملاتړ کوي. عبدالسلام حنیفي زیاته کړه هر څومره چې اړیکې شوي وي دا د ګاونډي هیوادونو د ملتونو په ګټه دي. له دې امله د افغانستان اسلامي امارت تل له سوله ییز سیاست او نیکو اړیکو ملاتړ کوي. که څه هم په تیر څه باندې یو کال کې ځینو هیوادونو له اسلامي امارت سره ډیپلوماټیکي اړیکې پیل کړي، خو تر اوسه هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو میاشتو کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې تر پخوا ډېرې ترنګلې شوي دي.